रहमानुर्रहीम दोस्तानो छे संग तास तो पता दा छे मुंग एमएस वर्ड यानी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के एमएस वर्ड कोर्स शुरू करा दे द स्टेप बाय स्टेप टूटोरियल वीडियो गाने मुंग पपल चैनल मोहिबुल आई टीचर माने छो इंशाल्लाह टोल कोर्स पर कंप्लीट को स्टासो जूम कोर्स तर तक द डेरा मानना को डेरा शुक्रिया दा को स्टासो द चैनल जानसर सब्सक्राइब कर लाइक कर कमेंट्स कर शिक्षक किस मत से तकलीफ ज्यादा नुमान अपना रहे हस्ताश राजू पल टॉपिक तरफ वर्ड के मुंग सर पर इंसर्ट के छ चार्ट में देखा बरा था सही था पहले चीज है कना इंसर्ट लरा से पर चार्ट में क्लिक वकड़े नु मुंग सर सो किस मल द चार्ट डिजाइन न द स्ट्रक्चर है चोरता वेला शी सही है कना सही त कुम किसम स्ट्रक्चर कुम या गमा दे कार कड़े नो आगा अवल बा सेलेक्ट के तय छ मतलब जे पदीमा देखम नु सिर्फ बस सिलेक्शन और दब ओके कड़े त सर चार्ट राशि دی چارت سره چې دای کنه د ایکسل یو ډیټا بیس کولاو شي دلته ګور تاریخ وایز او هغه وایز هغه راشي بیا زب کې دلته انزرت پتن چې نیم دلته ډیټ ټیک کن اوس ورته ایم چې مطلب شا جان ولی اکرام او بلال نو داسې نمونه ما ورکړو صحیح ده که نه نو دلته چې دی که نه سیریز کې دا راخښتای شي نو ګوره اوس دلته چې دی راشه تاریخ وایز راخښتی دی که نه نو زه ورته یم چې ایډیټ ایډیټ یې کړه چې ایډیټ یې کړی نو قلم چې دی که نه دا سلیکټ کپ کې او هغه کړه ګوره ړومبی چې دی که نه موږ سره په چارټ کې ایډ چارټ ده ایلیمنټ صحیح شو که نه چې ګوره موږ یو په کې دغه کې ایک زواله اوس ګوره دا ایک زاغه دی دا پایله چارټ ټایټل نه دی دا مطلب په کې زه نه غواړم ګوره دا پایله لیکه په کې نه دا بیرته راولم دی نه بیا زور ته یم چې مطلب چارټ ټایټل نه غواړم هغه چارټ ټایټل ختم بیا چې چار ټایټل واپس راولم ایباو یې راولم که سنټر سنټر منځ کې اینډ ایباو پاس سر کې دا چار ټایټل والا بیا ایټ یعنی مطلب ډیټا لیبل چې زه څنګه کوم ګور هغه لیبل ورته شو صحیح شو کنه بیا زه په دغه کې ډیټا ټیبل او دا لاین او ټریډینګ او اپ ډاون دا ځنې کار نه کړه خپل یو غ سره کار کا بیا څنګه کا زه بیا ته يم ګور اوس دلته چې دای کنه ګریډ لاین پکې زه پرایمری راولم یا چې دای کنه پکې نه راولم سره پرایمری ګور دا غټی دی کې چې پکې ګور ختم شي والی د بیا رالی بیا ګریډ لاین کې زه دا هریزنت لري ختمو ما وړې پکې ختم شي بیا دلته چې دای کنه لیکن والی چې زه رائټ طرف ته ګور دا سیریز لیفت طرف ته راول باټم یعنی اینډ کې راولم یا سره لري راولم نه نو دا چې چې تر درې کې یا پکې اډ کې دیتا اډ چارټ ایلیمنت ویل شي وځ دلته مونږ رالو او دې ځای کې چې دی لی آؤٹ یې ازما چینج کړه لی آؤٹ یې چینج کړه کلر یې چینج کړه واټ بیا زه دې ځای کې د چارټ ګوره چې کله ته چې دا ټایپ نه خوښ نو دې ځای نه ټایپ چینج کړه کې زوړ تن چې دا لاین والا راته راوله دا یې راوست صحیح ده کنه ګوره اډ چارټ لا راشم اوس دا ټاپ آپشن کار شروع کړه کنه اند اوس ډیټا هغه والا زغواړم چې ډیټا مر سره راشي والی د چرغه یا چې دی کنه زوړ سره لائن چې دای کنه ډراپ واړم اینه یا چې دای کنه چارټ لراشم او تاین چې مطلب ټریډینګ والا لائنونه پکې راواله ور سیریز 1 والا راغی کنه دا چې دای شین اپ کې اډ کول دیتا چې والی او ډاون کې راو نو دا شین دلته چې کوم کار نه کار ټول کار شروع کړو بیا یې چې دای لی آؤٹ چینج کول دی ګور دا ډیزاین باندې خو دغه کې راواله صحیح ده کنه دای لی آؤٹ دی بیا چینج کلر کلرونه چینج کی ڈیزائنر ڈیزائنونه چینج کی مختلف ڈیزائنونه ہی نه تے ڈیزائنونه چینج کولاش بیا دا سوئچ رو ان کالم دا چے دای کنا چے کله تا سر ایکسل ڈیٹا اگا انی گور سلیکٹ ڈیٹا اس مون چے دای کنا ڈیٹا سلیکٹ کا دا دا نو مو دابم کراولو او دا با اوکے کرے نو اس گورا مون سر دا کار شروع کنا گور سوئچ کالم ان رو گور سویچ رو ان کالم
دا داس کار کا پوه شو بیا موږ سره سلیکټ ډیټا ډیټا سلیکټ کای ګوره سلیکټ کای کنه دینه او بیا به اوکی کې چې څومره ډیټا غواړي هغه مر به سلیکټ کې او اوکی به کړین دې ته سلیکټ ډیټا کدی ډیټا کې چې ایډیټینګ پلی کنه ته چې زب کې بدلون راولم نو تاسو سره دا ایکسل والے شیټ کولا شي ته چې مطلب دا 32 نه دی 79 دی دا چې دی 90 دی دی نه کنه په مطابق کې برابر کا ټول دا چارټ چې دی دا سه غو پر راځي لکه کرکټ هغه غونډه غو ټي وی نه وخی یا چې دی کنه ته چې مطلب فاس کسان چې دا سه په گرافیک کې وخی فیل لاندې وخی دا سه شین یا چې دی ته دا وخی چې مطلب دی میاش په دغه سکول دومره روپۍ ګټلې نو هغه غل ګوچاتی چې بیا کمې ګټلې ټي ټي نو دا سه هغه چې وخی قسمه کارونه کنه یا پروجیکټ جوړي یا غنو گرافیک پکې کار دی دلته گرافیک ولې چې گرافیک چې دی چارٹ ماندی چی صحیح ده کنه پا وات کی بیا مون سرا ریفریش تازه کولو تا ویلی شی ارزه که دیتا او چینج چارٹ تایپ چی کم تایپ ستا پخی دیزاینه چینج کولو شی تای دیتنگ پا کڑایم خیر ده پروانه که بس خالی تایپ چینج کوا والی ده دستی با چینج کگی بیا مون رازی فارمیت فارمیت که پایله چی دای کنه تور تای چی مطلب تا سر چشه شده ما تب کیو خیه چی دا چارٹ ایریا با کم ایوی ماتا چارٹ ٹائٹل ہو گئے بے خود ماتا چیز ہے کہ ہائی لو لائن ہو گیا گورا دا گونڈ خالی ٹیکون ارتا کا ماتا چیز ہے کہ ہاریزنٹل ویڈیو ہو گیا گورا دینے لکھا تھا کو ہاریزنٹل ماتا چیز ہے کہ ہاریزنٹل ویڈیو ایک زوال ہو گیا اور ٹیکون پر نشان نہ راضی کرنا ماتا چیز ہے کہ دلتا لیگن والا ہو گیا ماته چې دای کنه دلته پلوټ ایریا وکیا نو ستا هغه ایریا ګان وکیا بیا فارمیټ سلیکشن کې چې دای د دې له کلرونه او داور کولای شي ګور د بکس سر سر کولا شي کنه دا مپکار د ګریډ لاین والا مپکار دی ګور اوس دې ځای نه چې دای کنه دا قسم وو لید قسمونه اپ چینج کاوا به دا دې ځای نه خپل خوخه کولای شي بیا چې دای کنه دې ځای نه خدا پر کلاشی یہ دیدے نہ چلے نو کلر نہ چینج کیم نو چینج کولے شی نو فارمیٹ سلیکشن نہ تے دیدا کلر نہ شین نہ رکھشتا شی دغه نه یو بکسر ته کولاو شي چې دا اخ مختلف قسمه کلرونه او ډیزاینونه په اپلای کولای شي گرافیک دی کنه گرافیک دی ته خاصتا هغه کې راشي نو هغه په گرافیک جوړولای شي بیا دلته موږ سر راځي ریسټ مطلب واپس تناول چې کوم سټایلونه ستا په اپلای کړی بیا تر ترستل دې ته ریسټ ویل شي صحیح ده کنه اور ریسټ ختم کنټرول زد بیا تر اوله بیا موږ سره یو شیپ پکې راخلې ګورو یو شیپ هم راشته شیپ په لمنو بیا ګول او شیپ موږ ویل دا چې څنګه کار کا بیا دلته شیپ چینج کول دي دا شیپ سره تعلق ساتي دا شیپ بیا موږ دغه چې کوم قسم هغه د کار دی ګورو ډیزاین د کوم قسم په کار دی ا ډیزاین چینج کول هغه ډیزاین لا کلر ور کول ګورو ور ا ډیزاین کې چې دا یو پکچر راواله ما نو ګورو ورک اپ لاین یو پکچر کې راواله ور بیا دلته چې دا شیپ اوټ لاین مطلب چې دا کوم بار لاین یا دی دا لګ مضبوطم شي دوه مره او بیا چې دای کنه دله چې دای کنه داسې کلر ام ورکو ول بیا چې دای چې افیکټ په اپلای کې بیا چې دای کنه دی ځای نه نور څه هغه په اپلای کې نو هغه په اپلای کول شي صحیح شو بیا راځم موږ سره دلته چې کوم لیکل پاک کې ګورم دلته اول سورتای چې موږ دی لیکل د دغه سه رنگ ورکړه ٹھیک شو کنه دلته راځو سپین رنگ وادي د ټول ما سپین کو بارډر اور لچې دای کنه دا سه بلو کلر کې ورکا پوه شو کنه دا سه سلیکشن نو توکړه ما سه افیکټ په اپلای کې شیډو والے سه افیکټ په اپلای کې گلو پہ اپلائی کے پوش کن دا پہ اپلائی کولا شی بیا دا پوزیشن ارینج دا مونگ مخ کی ویلا دا پا شیپ کی مونگ بیوی شیپ سر دا تعلق ساتی دی سر بلی کل را اخلی نو آلا دا ارینج کار کا صحیح دا کن چلی کلو سر پوزیشن سیٹ کے نو فیل حال دا پکی سکیپ کے صحیح دا کن بس تا